هم شر وجاړم او کنډر کنډر شول جماعتونه هم اسکولونه زمون کنډر کنډر شول جماعتونه هم اسکولونه زمون راشي افسوس په دې حالاتو زه اکثر وجاړم او خدای سوشو او سکیږي په دې پوهه نه یم خدای سوشو او سکیږي په دې پوهه نه یم دا چې د ځانه ناخبر او تر وجاړم او لکه تعبیر د خوب لټوم زه سلیمان ارماني لکه تعبیر د خوب لټوم زه سلیمان ارماني ځکه سحر وجاړم هم هر مازدیګر وجاړم ډېر مننه اوس زه د پښتو ادبي غورځنګ ستر سکرټر ته ربي درخواست کوم چې خپل کلام وړاندې کړي یو نظم دی وایي ځینو پښتنو ته یا پښتون ځان دې د هغه یار سره مل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی نورو ته چې ګورو نو لږ یادي ترقي کوي یو بل سره مینه محبت کړي خوشحالي کوي کړي چې یو خدمت د بل نو وړاندې ځي تادي کوي تا هم چرته سوچ وایه په خپل مستقبل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی څوک چې منصوبې د تباهۍ ستا جوړوي مدام تا خفه کوي او جړوي هم کړوي مدام ستا عزت خوښ نه دی هر ځای دې سپکوي مدام تا د داسې خلقو په خبرو عمل کړی دی تا د داسې خلقو په خبرو عمل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی ته د ترقۍ په لور ګامونه اخیستی نشې جنګ نه اوزګارېږي نه سپوږمۍ ته ورختی نشې ځان به هسې ستړی کړې منزل ته رسېدی نشې تا په کږو لارو باندې هر وخت مزل کړی دی تا په کږو لارو باندې هر وخت مزل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی یاد ورته د خپلو مشرانو نامو ننګ نه دی اوس هم پېژندلی پښتونو وروڼو خپل قام نه دی ځکه په قامونو کې اوچت زموږ مقام نه دی خپل رور دې د ظلم په میچن باندې دل کړی دی خپل رور دې د ظلم په میچن باندې دل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی سرور دې په خپله پښتونخوا باندې بل کړی دی ډېره مننه اوس خواست کوم د پښتو ادبي رڼا ملګري نصرالله ملنګ صاحب چې هغه راشي خپل کلام وړاندې کړي نصرالله ملنګ صاحب السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته بسم الله الرحمن الرحیم په دریځ ناستو میلمنو شاعرانو ادیبانو او مینوالو ملګرو تر ټولو مو مخکې خو زه تاسو د تېر شوي اختر په بار مبارکي وایم او د خپل کلام مو مخکې چې عنوان یې دی اوښکې خو د دې اوښکو نه مخکې زه یو څه اوښکې په یو څو شعرونو سره یادول غواړم وایم زړه چې تړېږي نو تویېږي اوښکې سترګو کې کله حصارېږي اوښکې او کله چې غواړي څوک باران د رحم بیا د اسمانه راورېږي اوښکې او جونګړې سوځي محلونو ترې نه و راغیستی د خان دهقان په مخ بهیږي اوښکې او هغه وطن چې مې د سر په بدله اخیستی پکې قتلیږي ارمانونه راټوکېږي اوښکې نو زما کلام دی هر خوا ته چې نظر کړو د هر چا سترګو کې اوښکې دي ښار دی که بازار دی د صحرا سترګو کې اوښکې دي او راشه غمازه د نفرت تنده سړه دې که خاندې توره شپه د روڼ سبا سترګو کې اوښکې دي او ما نه یې زړګیه نور د ننګ خبرې مه غواړه راغله بې ننګي نن د حیا سترګو کې اوښکې دي او تندر دی سرور دی هر طرف دلته لمبې
سیلاب دی د سرو وینو د دنیا سترګو کې اوښکې دي او شور د یو ماتم د انسانیت پکې اوتر اوتر دا ځمکه چې خوځېږي د سما سترګو کې اوښکې دي او ما ویل چې مونږ بس یوازې بس نصیبه یو هند دی که افغان دی د بوسنیا سترګو کې اوښکې دي او وینو کې لمبېږي د بغداد د عظمتونو باب تور دی که کرکوک دی که ترمیز د کربلا سترګو کې اوښکې دي او لا خو مې تر اوسه چغې کړکې تر غوږو راځي لا خو مې تر اوسه چغې کړکې تر غوږو راځي جوبل مې کشمیر هم د یمن او د صنعا سترګو کې اوښکې دي او دې د بدمرغۍ هوا ګلان د عرب سڼ وهل دې د بدمرغۍ هوا ګلان د عرب سڼ وهل ځکه قاهره او د اشبیلیا سترګو کې اوښکې دي او ما خو لا تر اوسه د القدس غمونه وجړل جاړي افریقا کې د لیبیا سترګو کې اوښکې دي او لا خو د تاجک او د ازبک او د کرغیس ورونه مړه نه وو خوا کې په سرو وینو د چیچنیا سترګو کې اوښکې دي او هسې مې دنیا په ارهابي او دهشتګرد بولي دل شومه په خپله نن زما سترګو کې اوښکې دي او نور مې ای رقیبه د ګریوان لاسونه وباسه نن که زه جړېږم سبا ستا سترګو کې اوښکې دي او لاره مې د ژوند د حسرتونو زمې ډکه شي ګورم خپل پردي ته د اشنا سترګو کې اوښکې دي او پورته مې قلم شي چې د مینې ټکی ولیکم ودرېږي وایي ګوره د لیلا سترګو کې اوښکې دي پورته مې قلم شي چې د مینې ټکی ولیکم ودرېږي وایي ګوره د لیلا سترګو کې اوښکې دي او څو پورې ملنګه به زه تړ مې اوښکې ستا یمه خان دی که دهقان دی که بادشاه دی د ګدا سترګو کې اوښکې دي ډېره زیاته مننه ډېره مننه مجاهد سیلاب صاحب او روغاني صاحب تخواست چې مشاعرې ته متوجه شي ورونو شور نه کوي وزه بلنه ورکومه د پښتونخوا ادبي ملګرو ملګري امجد اقبال سحر صاحب ته چې هغه راشي خپل کلام نه لیکي امجد اقبال سحر صاحب اختر بیا په خوشحالو راشه زمونږ د خوارو په کوڅو راشه مړاوې مخونه چې تازه شي بیا لکه سپرلی په سرو بټو راشه او شیندم ګلونه به په لاره درته شیندم ګلونه به په لاره درته اختر د یاره په نغمو راشه او لږ په او اختر د یاره په نغمو راشه وایي لږ په پوهه شه جانانه زما لږ په پوهه شه جانانه زما رقیب نه پټ په اشارو راشه او ستا دیدن ډېر ارماني یمه په شالو دشتو په میرو راشه او زه سهار د انتظار کومه لکه پتنګ په سرو لمبو راشه زما د ژوند ښایسته سهر شه ګله یو ځلې بیا په ما اختر شه ګله چې مې غمونه د زړه هېر شي رانه راته ظاهر په مازدیګر شه ګله او په طبیبانو ګرځېدلی یمه په طبیبانو ګرځېدلی یمه د خپل مریض دوا اثر شه ګله جانانه هر وخت خوشحاله اوسې په امن ته د بد نظر شه ګله او راکه په مینه لاس د مینې یو ځل راکه په مینه لاس د مینې یو ځل زما د لارې هم سفر شه ګله او چېرته او ما ته د ځان او د جهان نه خوږې ما ته د ځان او د جهان نه خوږې راشه زما د زړګي سر شه ګله ستا نه بغیر به بل څوک خپل نه کړمه په دې خبره ته خبر شه ګله او یا خو سم خوږ لکه د شادو شه یا خو سم خوږ لکه د شادو شه ته یا مې د مرګ یو ګل زهر شه ګله او زه د دیدن پسې راغلی یمه یو څو قدمه را بهر شه ګله او دا زه سهر د انتظار کومه دا زه سهر د انتظار کومه چې زه په ما خو را ټکر شه ګله اوس د پښتو ادبي غورځنګ ملګری علي اکبر ملکڼ صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي خپل کلام وړاندې کړي علي اکبر ملکڼ صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټولو درنو مشرانو ته خپلو پښتنو ملګرو ته ډېر په درناوي سره سلامونه او د اختر مبارکي قبوله کړئ ملګري خو زما نوم د تنظیم سره واخیستو په بخښنه سره